نن سبا دا قسم د فود ټاکینګ ای آی ویډیوز ډېرې زیاتې وایرل دي. څوک چې هم سازي د هغه په میلیونز کې ویوز راځي او دا مو اورئ چې په دې سره خلک په زرګونو ډالرز هم ګټي. اوس تاسو پهله زما سره یو څو فود ټاکینګ ای آی ویډیوز وګورئ. नमस्ते, मैं हूँ केला. मस्ते, मैं हूँ आम. همدغه شانت ویډیوز تاسو بالکل په اسانه سره په یو کلیک سره جوړولی شئ. د دې خلکو په شان دي په میلیونز کې پې ویوز اخیستی شئ. زه تاسو ته پوره پروفس در کوم او بالکل تاسو ته ښیم چې څرنګه پې خلک خپل اکاونټ وایرل کوي او څرنګه پې خلک ډالر ګټي او بیا تاسو دا ویډیو څنګه جوړولی شئ هغه پوره پروسس باندې تاسو پوهه کوم. خو د هغې نه مخکې تاسو د یوټیوب دا چینل سبسکرایب کړئ، دا پیج فالو کړئ. انشاءالله زما چې کومې نوي ویډیوز راځي هغه تاسو ته بالکل په وخت باندې دررسېږي. بالکل له ټایم نه ضایع کوم. زه د لیپټاپ سکرین طرف ته په پوره پروسس هم پوهه کوم چې فود ټاکینګ وایرل ویډیوز تاسو څنګه جوړولی شئ او څرنګه په دې سره تاسو خپل اکاونټ وایرل کولی شئ. تاسو لیدلی شئ زه د لیپټاپ سکرین طرف ته راغلم. ما د خپل یوټیوب چینل اوپن کړی دی. پهله خبره خو دا واورئ که چېرته تاسو زما د ویډیو په فیسبوک په پیج کې ګورئ نو زه تاسو له په دې ځای کې یو لینک پرووایډ کوم چې دا لینک به زما صرف د یوټیوب په چینل کې پروت وي. سمپل که تاسو زما د یوټیوب چینل اوپن کړئ په دې ځای کې به زما د ویډیوز اپلوډ شوي. سمپل به تاسو انس سکیل په زما د چینل سرچ کړئ، بیا په دې ځای کې هغه ویډیو تاسو راواړوئ. چې کله تاسو اوپن کړئ په هغه کې ما تاسو ته یو لینک درکړی دی. چیټ جی پی ټي کسټم لینک په ما داسې لیکلی، تاسو د سکرین شاټ لیدی شئ. په هغې چې کله تاسو کلیک کوئ نو سمپل به تاسو ته دا یو پیج اوپن شي. اوس په دې ځای کې ما تاسو له پوره پروسس کړی دی. تاسو به صرف د یو فود نوم لیکئ، هغه شانتې به تاسو ته ډایرکټ چیټ جی پی ټي سکرپټ تیاروي او بیا به د هغې نه مونږ ډایرکټ ویډیو جوړو. طریقه کار یې بالکل اسان دی. خو تاسو به څه کوئ که چېرته د فیسبوک په پیج کې دا ویډیو ګورئ نو لازمي تاسو لاړ شئ یوټیوب چینل ته، انس سکیل سرچ کړئ، هماغه ویډیو کې هغه لینک باندې تاسو کلیک کړئ. یوټیوب دا چینل به سره لازمي سبسکرایب کوئ. د دې سره په بیل آیکن هم لازمي کلیک کوئ. چې کله تاسو په هغه لینک باندې کلیک کړئ تاسو ته به دارنګې یو پیج اوپن شي. اوس تاسو په څه فود باندې ویډیو جوړول غواړئ د هغې تاسو سمپل صرف نوم لیکئ. فرض که زه دلته سمپل لیکم په دې ځای کې ما ولیکو بنانه یو فود دی چې په هغې باندې زه فود ټاکینګ ویډیو جوړول غواړم. د دې طریقه کار څومره اسان دی. سمپل ما دلته بنانه ولیکو، تاسو لیدلی شئ چیټ جی پی ټي ته ما سره سرچینګ شروع کړو. که ستاسو سره موبایل لیپټاپ لرئ تاسو په موبایل کې هم دغه شانتې کار وکړئ، همدغه شانتې به تاسو داسې ویډیوز جوړولی شئ. تاسو لیدلی شئ پرامپټ ون یې ما له راکړو د امیج کریشن دپاره، پرامپټ ټو یې زما سره راکړو د امیج ټو ویډیو کریشن دپاره. پهله به زه څه وکړم په دې بل پیج کې به زه چیټ جی پی ټي سمپل اوپن کړم. چې کله ما اوپن کړو د بنانه دپاره کوم امیج پرامپټ چې ما له راکړی سمپل به زه داسې کاپي کړم. چې کله دا ما داسې کافي کړو زه به د چیټ جي پی ټي ته راشم، په دې ځای کې به دا سمپل پیسټ کړم. تاسو په جیمیني کې هم کولی شئ، په چیټ جي پی ټي کې هم کولی شئ، یا دارنګه چې کوم امیج کریشن ټولز دي په هغه ټولو کې تاسو ټرای کولی شئ. همدغه شانتې به تاسو له امیج تیاروي. دا به لږ شانتې معمولي شانتې ویټینګ کوي. د هغې پورې زه تاسو ته ښیم ما د انسټاګرام یو آیډي اوپن کړې ده، همدارنګه د فود ټاکینګ ویډیوز خجوي. په دې کې تاسو لیدلی شئ 141 پوسټ دې کړي دي او څومره فالوورز یې ګین کړي دي 955K فالوورز، چې دا د خلکو ډریم وي چې دا زما په انسټاګرام کې دومره فالوورز راشي. همدارنګه بېشماره په یوټیوب چینل دي چې دا نن سبا دا ټرنډ فالو کړی دی، فود ټاکینګ ویډیوز جوړوي او په میلیونز کې پې فالوورز اخیستي دي، سره سره پې خپلې چینل یې سبسکرایب کړي دي، په زرګونو ډالر پې ګټي. نو تاسو څه ته ناست یئ ملګرو، پهله زما دا چینل سبسکرایب کړئ او بیا راشئ د فود ټاکینګ دا ویډیوز چل زده کړئ. همدغه شانتې جوړوئ خپل یو انسټاګرام آی ډي کولاو کړئ، د ټیک ټاک یو کې اکاونټ کولاو کړئ، دارنګه د یوټیوب چینل کولاو کړئ، په هغې کې دارنګه فود ټاکینګ ویډیوز جوړوئ او ځان له ډالر ګټل شروع کړئ، ځان فیس یو انکم ځان له جنریټ کول شروع کړئ. تاسو لیدلی شئ د بنانه ما له یو تصویر جوړ کړو، دا به سمپل څه وکړم دا به داسې ډاونلوډ کړو. چې کله ما ډاونلوډ کړو کنه اوس به څه کوو زه به واپس د چیټ جي پی ټي ته راشم. په دې کې تاسو لیدلی شئ سیکنډ پرامپټ یې ما له راکړی امیج ټو ویډیو کریشن. اوس دا به څه وکړم دا پرامپټ به زه دا سمپل کاپي کړم. چې کله ما دا کافي کړو زه به بل ټیب ته به راشم. تاسو په ګوګل کروم کې په موبایل کې کوئ، په ګوګل کروم کې تاسو بل ټیب اوپن کړئ، په هغې کې به تاسو سرچ کړئ ګوګل فلو. چې کله ما ګوګل فلو سرچ کړو دا زموږ سره یو ویب سایټ دی چې په دې سره موږ د امیج نه ویډیوز جوړو. څنګه چې کله ما دا سرچ کړو سمپل به زه په دې باندې داسې کلیک کړم. په دې کې به زه په خپل جیمیل سره پهله ساین اپ شم، یعنې چې کله زه د دغه ته ورننوځم زه به پهله ساین اپ کېږم. په دې کریټ فلو باندې به زه کلیک کړم نو تاسو لیدلی شئ الریډي پکې زه ساین اپ یم، زما جیمیل پکې ساین اپ دی. خو تاسو پکې پهله په خپل یو جیمیل سره پکې سمپل ساین اپ شئ. چې کله پکې ساین اپ شئ په ګیټ سټارټډ باندې به کلیک کړئ، په نیو پروجیکټ باندې به دلته تاسو سمپل کلیک کړئ. چې کله هم کلیک کړو تاسو لیدلی شئ دلته به تاسو په دې پلس آیکن باندې کلیک کړئ، اپلوډ امیج باندې به کلیک کړئ. چې کله په اپلوډ امیج کلیک کړئ ډاونلوډ ته به راشئ، دا به تاسو دا امیج سلیکټ کړئ کوم امیج چې تاسو په چیټ جي پی ټي باندې کریټ کړی دی. اوس دا به زموږ سره لږ معمولي شانتې لوډینګ کوي، دې ته به تاسو لږ ویټ وکړئ. بیا چې تاسو دا چیټ جي پی ټي کوم 2 پرامپټس درکړي په دې کې دا امیج ټو ویډیو کوم پرامپټ دی سمپل به دا تاسو داسې کاپي کړئ، را به شئ د فلو ته او په دې ځای کې به تاسو سمپل دا پیسټ کړئ. په دې ځای کې تاسو د امیج د ویډیو دغه فریم هم چینج کولی شئ، یعنې تاسو یې پورټریټ
او لینډسکیپ دواړو ته اړولی شئ. همدارنګې په دې ځای کې تاسو د ویډیو سپیډ هم چینج کولی شئ. 1x شو 2x شو 3x شو تاسو چینج کولی شئ. دا به سمپل داسې پورټریټ کې پرېږدم، په 2x کې به پرېږدم، په دې به داسې کلیک کړم او بیا به څه وکړم سمپل به دا داسې سینډ کړم. چې کله ما سینډ کو تاسو دې شي دا زما سره ویډیو کریشن روان شو، لږ معمولي شانتې ټایم به اخلي، دا ویډیو به اوس ریډي شي. بیا زه تاسو ته ښیم چې څرنګه ویډیو د مالا فوډ ټاکینګ ویډیو تیاره کړه. همدغه شانتې به تاسو په اسانه سره ویډیو تیارولی شئ، ډاونلوډ کولی شئ، یوټیوب چینل ځان له جوړ کړئ، انسټاګرام آی ډي ځان له جوړه کړئ، د فیسبوک پیج جوړ کړئ، دا ویډیوز ته اپلوډ کوئ. نن سبا ډېرې زیاتې وایرل دي، تاسو هم خپل اکاونټ فایرلز کولی شئ، ډېر شي فالوورز پې ګین کولی شئ. لږ شانتې معمولي ویټ په کوئ. د دې ویټ سره سره تاسو زما چینل لازمي سبسکرایب کړئ. د دې سره سره په بیل آیکن باندې لازمي داسې کلیک کړئ چې زما کوم ویډیوز هم تاسو ته په وخت در رسیږي. دا کار به تاسو لازمي کوئ. په کمنټ باکس کې راته وایئ چا زما یوټیوب چینل په دې ویډیو سره سبسکرایب کو، چې ما ته پته ولګي چې زما د ویډیو له څومره خلکو ته پیدا کېږي او څومره خلک ته زما چینل سبسکرایب کوي. تاسو لیدلی شئ دا ویډیو زما سره تیاره کړه، په دې زه داسې کلیک کړم. بالکل تاسو لیدلی شئ دا ښکلې یو پرامپټ والا ما ورکړی، د هغې مطابق ما له سازه کړه. دا پرامپټ کې دا چې کومې خبرې کوي، میں ہوں بنانا سمپل ہوں پر پاورفل ہوں، थोड़ा सा मुझे खाओ और दिन भर एनर्जी फील करो. دا تاسو دې ځای کې چینج کولی هم شئ، خپل الفاظو کې هم خبرې کولی شئ. نو چې کله هم دا ویډیو تاسو داسې تیاره کړه په ډاونلوډ بټن باندې کلیک کړئ. په 720 پکسلز کې تاسو په فری کې ډاونلوډ کولی شئ، په دې کې په فری کې ډاونلوډ کړئ او یوټیوب انسټاګرام فیسبوک کې ځان له پیج جوړ کړئ، په هغې تاسو اپلوډ کوئ. انشاءالله تاسو هم په میلیونز کې فالوورز اخلئ. خو که دا زما سټیپس تاسو فالو کړه او تاسو هم ډالر ګټلی شئ. بس ملګرو که ویډیو خوښه راغلی چینل ورسره سبسکرایب کړئ، د فیسبوک پیج فالو کړئ چې دارنګې کوالټي کنټینټ تاسو ته په وخت در رسیږي. ډېره مننه.